او دیر زیاد خیرخوا دا امت چی دی نو دا علماء کرام دی چی زن سر پا خیر کی خلق شریکی اول کالا محنتونا و خیرونا و برکتونا منگا تا سر یوزای ویش او دا چی تاسو با سکنوی لیدلی چی دنیا کی دا غباغ وی و غتنا میورا اوشو کئی محنتونا ہوگی او بیا خلق توی رازی یو زی را سر اخری که چاہتا تینا سور کی را ورکی اگم پا مخمل آزاو کسو کسی ورکیم طول باغ سوک پا نورکی او کترول باغ چا ورکنے دے یا ورکی نو طول امری نورکی لگو علماء دی چی طول امر دا دنیکو دا خیرونو دا خیراتونو دا برکاتو دا میوی پا امت باندے تقسیمی ہر وقت ثوابونا و اجرونا منگا و تاسو سر تقسیم کی دے وجہ در توا منون دے وجہ در دا علماء چی دی دا انبیاء علیہ السلام دا او وارثان دی او دوار جہان سردار محبوب رسول اللہ مبارک تولو آئی صلی اللہ علیہ وسلم محبوب فرمائے کہ العلماء ورثت الانبیاء دا علماء دا انبیاء علیہ السلام والتسلیمات دا اغو وارثان دے او ندی پری خودی انبیاء علیہ السلام دا ذان نورست کو میراث کی دینار او درہم بل ورث العلم بلکہ دے علم پری خود دے پا میراث کی دیتا علم پر خود ہے نبیاء نبی علیہ السلام فرمائی چاچے دینا سلگ ایسا واغستا اغتر دیر ایسا واغستا نتا سوگو رہے علماء تا سمر خواگو درانا خلق او تا سوگو رہے دا غی جوان تا سمر خلے و خستا جوان کسو کوئی کہہ رہا دا انبیاء جوان بسنگو او دے نبی علیہ السلام محبوب جوان مستنگو نوچے علماء تاوگو رہے چھتے دے تم رہے دے اتمینان او دے سکون او دے خوشحالو او دے برکاتو او دم رہے بے عیب جوان دے نوچے دے انبیاء با پا کم مرتبہ کی لوئی جوان دے او خستہ جوان دے نو دے انبیاء علیہ السلام وارثان دے نو انبیاء علیہ السلام سم رہے چھتے تیر شوی دے تر نبی علیہ السلام پوری دا سلسلہ وا نو طول انبیاء علیہ السلام دا امت ببارہ کی فکر من خلق آئی با دا سوچ کولو فکر بے کولو چی امت بسنگ یوش امت تا بخیر سنگ ملوش امت با بخیر باندی سنگ راش او پا دیکھ بے خپلہ طول زندگی تھی رکھا خلق تا بے جولے فراولے او منتونا او دعوت بے والا ورکولو چه دا اللہ دا پارا دا اللہ دا وحدانیت اکی دول رینو اللہ بمکامیاب تک کشان علماء ملی گیا دی خلقو تا دا خیر خبری کئی خیر تا رب تیرا غواری او خیرون تقسیمی خلق پتورا تیار بھی دی او علماء لگیا دیا غیر ناتا رو بس نو بعد خلق وی چی ارا منگ دی سرسک ورسو پو دین بانی پوئی گی دان لبا لگیا یو بس دا دی شمکور دی دی روحانی طور سر شمکور دی دی نوی نی رنا او تیارک فرق نشکو لگی نی دبا دی علماء لمن چر امنو اپری خو دی علماء خو اللہ والا خلق او دا اللہ والا خلق سر تعلق باندی بندتا اللہ ملاوی دا دنیا والا خلق سر تعلق باندی بندتا دنیا محبت ملاوی او دا اللہ والا سر تعلق باندی بندتا دا اللہ محبت ملاوی دا دنیا سشے دا دنیا محبت امر کبیح
محبت بل نشتے او دا اللہ رب العزت دا محبت عمر حسین بلکہ احسن محبت بل نشتے او دا سے محبت تے جی انسان لا اللہ طرف تا دا تعلق لار کلا ہوئے دا غیر پارا دا مدارس دی دا مساجد دی دا معاہد دی دا خانقاہ دی او دکا علماء دی دی دا مجلسون دی او مطمئن دی تاسو ہوئے دا علماء دی جوان تو گورے مطمئن جوان او دا مالدار تا یو پوچھے نا پس کی او تاسو گورے مالداران با دی سر تعلق ساتی علماء حق بدا شیوانوی چی اگر خپل دین پری دیو عوامو سر او دنیا دارو سر تعلق دا دیر پا رجوع کی جما تا دنیا ملوش خود دنیا دنیا دار تاسو منگوینو چی اللہ تعالی ور سر توفیق شامل کی سر دا دنیا نا غیوی چا عالم سر تعلق جو رو نو محبت ور سر ساتی نسا مدارس چنونو چلیں گی دار دی عوامو دا منگر دی اگر حضراتو چی اگر دین سر تعلق ساتی مخیر دی حضرات دی مالدار دی واللہ ورل دینو مورکن دی نو اگر لگیا دی مدارسو سر امداد کئی ادا اللہ اقبل دین چلے دا پچا موقوف ندا جب لانکے میں امداد کئی کہ اگر بس کنو دین من چلے دا با دین چلے تر قیامت امدہ سلسلہ امدک کشانوی او تر قیامت پوری بددی علماؤں او دا دی صلحاو او دا دی اولیاء اللہ فلا سنو اللہ تعالی خلقو تا ہدایت نصیب کئی او اللہ تعالی با دا دک خلقو پا وجبان دے دا خلقو بچو تا تین خی تصور اینند دے ما شمانو دا ختمون دے نو نشم اویلے دیر کم پا گدا سیوی چی دا غی ما شمانو پلار پا نکمانی ٹھولا عالمان را روان دے والحمدللہ دا دکا عوامو خلق بچی اللہ تعالیٰ پا دی مدرسو کے عالمان کی فاضلان کی او دا دین خادمان کی قاریان کی او بیاتی اللہ تعالیٰ دا دین کا رکھ لے نو اللہ دی زمون استاذ و بچو بانی دین ہوئے لیکن دنیا با ام ہوئے دا دنیا تعلیم ام خوئے دا خپل جوان دا تیرول دا پارا یو ذریعہ دا خود دین دیر ضروری دے نو اللہ دی زمونگا ما شمان دین دارا کی اور اللہ دی زمونگ پا ما شمانو باندے دا دین علم ہو کی انہوں دعا دا قرآن مجید کہ اللہ تعالیٰ ذکر کرنے دا والذین یقولون ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین و جعلنا للمتقین اماما اے رب زمونگا را کی منگا تا زمونگا دے بیبیانونا زمونگا اولادنا دا سی بیبیانی او دا سی اولاد چی اگر زمونگ دستر گو یخوالش او رونو دستر گو یخوال اگر اولاد او اگر بیبی گردی چی اگر دیندار ہے اگر بیبی او اگر اولاد چی اگر قرآن خوان ہے او اگر بیبی او اگر اولاد چی اگر دی نبی علیہ السلام دا سنت و اتباعی بکی ناغد بندر پارا دستر گو او دزر یخوال ہوئی او چی داسی نوی نو پختانا اکثر ہوئی و یر اولاد ور لستر گو سوزو لستر گو ناکار اولاد ستر گو سوزو او خواہ اولاد چی دے نو آغستر گو یخی اللہ لی دمون پخپل اولاد باندی ستر گو یخی چی اون سوزی ستر گو زمان دا عرض دے چھ مدرسو تے رہو لے گئے مدرسہ کے پہ سبق ہوا ہے قرآن پہ ہوا ہے دین پہ ہوا ہے دو پائے دی بھئیو بدر لپ دنیا کی بھی عزت گئی بل بدر لپ آخرت کے دو نجات ذریعہ و سبب جو دکا اولاد چھ دا دیندار ہوئی نو دیو پا دنیا کستا دے عزت سبب کردے او گو رہی چھے دے چاہ حافظ او قاری سے او دے چاہ عالم پلاروی نو
خلم بیا داغم خیال ساتوی دی مولانا صاحب والد صاحب دی پلار دی داغذوی پا وجه خلق داغی عزت کئی او پخپل او مغد اتمینان او دا سکون جون تی رئی نتش دنیا پی موائی دا دنیا تعلیم سر سر ورطا دا دین تعلیم ورگئی او دا دین تعلیم لوش ہے دا دنیا دیر تعلیموں کا آغا قبولیت چی اللہ پا دین کے خیر ہے آغا پا دنیا کی نشت او چی دنیا تعلیم سر دا دین تعلیم شی اللہ تعالی گل گرزار ادب پا کراشی عزت پا کراشی خلا پا کراشی زمان دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت موجودہ دا طول عالم اسلام او دا طول دنیا امیر مرکزیہ اغا حضرت مولانا حافظ ناصر الدین خاکوانی سے حفظہ اللہ دے او خوش قسمتی دا الحمدللہ اغای اسم دلتلا پس صبح خیبر پختن خواگ موجود دے اس پا کیدشی واپسی شوی بیگا دا شپی اغای التا پا مدرسہ کیو شاہ منصور کیو خانکا کیو التا کی شپاوا تر یول صبح جو پورے التا کیو اغخ پل کسا سہر کولا ویچی دو یو تعلیمی اپتا زوان و ملکو او دیر لوی سرمایہ دارم دے حضرت دیر لوی جاگیری دے پنجاب زمکی اغا پا کنالونو باندینی اغا پا مربو باندین دو دو سو کنال یو یو مربی یو دا غیب اللہ مربی نو اغا اغا وقصر یو انگریزی ٹیچی سن سکول کے سبق ہوئے 1955 کے بس ویدہ آگی نا آگا کالیج و یونیورسٹی کے یو پروفیسر سے وہ آگا عام یو انسان ہو یو رہی سنت و مطابق جون دینو او ست جمون سوٹ بوٹ او سوٹ اٹ بوٹ اٹ وائیو خو زان بے سنبالا ہو خود دنیا پکار پویدن دین سر بیو کچھے تعلق نو او کلین شیو با وی سوق لے چھٹیانی شوی او بیا چھ چھٹیانی ختمی شوی او دو واپس کالج ترالا مستادانو نو ما خو پی جند دکت مونگا استادو نو ما خو پی جند خود پی جندو نو آغا پی جندل چی مخی ما مونگ ورد پکم نظر کتل مونگ ورد آغا شانو نکتل چی سوک بینو خستخ کولی گیره دا او عماما یا توپای پسر دا او چی کینی نو اللہ ذکر خی او اللہ دا دی زڑن بی اختیار او دا او پا جب بانی راش وی زماور سر تعلق زمان دا اردو دا پارسای پروپیسر ہو ریمار دویچی سر دا پتا سو سچل شوئے ہو دا سی چلڑی چوٹیانو کسی صاحبو شو ستا کو ٹول جون بدل شو آغا وقت تبلیغ دا خبری دورا نوی ماوی جی دا لسنگا چل لے دیکھو دا سی سیکولر گند انسانو دا سی آزاد تب انسانو او دا گیری او یا دا پٹکی او یا دا پیرانو دا علماء سرے اس قسم تعلق نو چی ما تینا تفوسو کنوی ما تیوین چی دال در تبا علوان چی ما سرورش ما ایک چرتا ویز ما یو حضرت سر تعلق جوڑ شوی دے تاب دین ام بے آت کو بس بی ما لے دم رخوان راکو ما وی چی دے دم رخ کولی شوی دے دم ورسر امور شو بس زور سر ام ویلا شیخ پورا لاہور کے ویو حضرتو شاہ علاو الدین شاہ رحمت اللہ علیہ زمانگا والی سے پیر بائیوں وی اغف والے بوت لہم وی حضرت جسن بیعت زمان پروپیسر استاد لورگڑو کشانی مال راکو
او دا الله شان دې څنګه زما پروفیسر کې الله تعالی او استاد کې الله تعالی او پروفیسر سي کې او زما غسر چې باور ته مونږ وي هغه کې الله تعالی څنګه انقلاب راوست دا حضرت په بیعت باندې الله تعالی زما په ژوند کې انقلاب راوست زما ژوند یکدم بدل شو زما زندگی داسې شو چې زما هر څه نړمړ شو نه مې خپلې ځمکې سره محبت و نه ډېر جاګیر سره محبت و او نه زما هغه د کالج او د یونیورسټۍ هغه ماحول سره بیا هغه شان تعلق و بس بیا په کالج کې به ناست وم خلکو به وي چې دا صوفي دلته څه کوي دا خو مدرسې طالب راغلی دی په یونیورسټۍ کالج کې پروت دی بس وی چې کالج مې ختم شو نو بیا مې استادانو پسې ګرځېدم او علم به مې دې حاصل و تر دې پورې چې ما الله تعالی نه وغوښته چې الله تعالی ما له کامل علم راکړي نو الله را باندې علم ټولو کو د قرآن او د حدیثو د هغې د ډېرو علومو نه الله تعالی فارغ کړم او سند مې واغوست او بیا د هغه بیعت په برکت باندې حضرت ما ته اجازت راکړو نو نور خبره هغه بیا نور او نکړه مخکې خو هغه زه تاسو ته کوم چې د کالج یونیورسټۍ یو ځوان یو الک یو نوجوان یو سټوډنټ او د پنجاب د علاقې یو جاګیردار او سرمایدار خان او نواب او د هغه ځای چې کوم چودري وي د هغه زوی که هغه ډېر تعلیم کړو او هغه نن په یورپ او په امریکا کې قسم دی که ما یې دلته ذکر کړو ما به کړو ذکر زما څه کار چې ما دا هغه ذکر او بیا په داسې طریقه باندې چې له تاسو ته ما کومه کیسه واقعه بیان کړه نو ګورئ د دې الله والو په تعلق باندې الله تعالی هغه نه څه جوړ کړل تاسو نه تپوس کوم لږ ما طرف ته متوجه شئ که دا شادیان نه خو مجلس خو د قرآن دی کنه دا خو کاري صاحب ته مې ویم دا خره شکر چې شادیان خوا کې خو هغه راته بیا ویمي زاړو خبر نه وم چا له دې نه بوکینګ او یا دا هر څه کړي دي ما دا الله کوي هر څه نو ما تاسو نه تپوس کو کچاري دک صاحب په کالج یونیورسټۍ کې ډېرې ډیګری اغوستې وې او په یورپ او په امریکا کې نن په یو غټ عہده باندې و تر دې پورې که دا پاکستان سفیر ومو په یورپ کې نو ته ووایه ما او تا یو بل بل په دې مجلس کې صفت کړو چې دین سره تعلق نه وي او چې الله ولې دین سره تعلق پیدا کړو نو یوازې دا نه چې زه او ته دلته کښته یو زه تاسو ته دا یو عجیبه خبره وکړم چې په دې وخت سره د ټولې دنیا امیر جنې نو د کالج یونیورسټۍ هغه دنیا امیر جنې نو د کالج یونیورسټۍ هغه زور سټوډنټ دی چې الله والو سره ملاو شو الله والو دې مرتبې ته د الله والو په برکت باندې ورسید چې د ټولې دنیا د ختم نبوت قیادت او مرکزی راهنمایي او رهبر الله تعالی هغه جوړ کړو دا د دین په وجه باندې دا د دین هغه برکت دی دا د دین هغه خواږه دي چې الله تعالی خلکو ته ښایي چې وګورئ دنیا تعلیم وکړه دنیا وګټه رونو څه بد شی نه دی دنیا د خدای هر مؤمن مسلمان له د خیر او د برکتو او حق او حلال ورکی خو زه تاسو ته خبر وکړم چا چې دنیا ګټلې ده ځان له ګټلې ده چا چې دین حاصل کړی دی الله تعالی د هغه نه د خیر او د دین د خورېدو کار اخیستی په ټوله دنیا کې وګورئ نن که چېرې زمونږ د دې کاري صاحب څه کاروبار وې دوکانې وې او دین سره خدا نه خواسته دا تعلق نه وې نه دا کاری او حافظ او نه دا عالم نه دا داسې خلکو سره رشتہ او داسې خلکو سره تعلق و او یو عالم نه وې نو تاسو وایئ د بلې دوکان یا د کارخانې په پروګرام کې او د هغې کال کې به آخر کې داسې یو پروګرام جوړ کړم دا د دې قرآن برکت دی نو د قرآن یو برکت درته ووایم نور خو ډېر دي علماو نه تاسو اورئ یو برکت دا دی چې بنده د تیارې نه راوباسي او رڼا ته یې راوباسي تیارې نه رڼا ته راوباسي الله فرمایي الف لام را کتاب انزلناه الیک
کتاب دے لوی کتاب دے عظیم الشان کتاب دے نازل کڑے دے دی کتاب لرم پتا باد تا تم نازل اے نبی علیہ السلام اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم د پارا دس لتخرج الناس من الظلمات الى النور د پارا دے دی چ راو با سی خلق تر تیارین نور تا رنا تر او بس میل نی ربیم پیدا نو په حکم دا رب دوی کم زیادہ الہ صراط العزیز الحمید اغلار غالب والا ذات والا تھا اغلار چی دا اللہ لار دا عزیز ذات دے او اغا ذات چی دا غدیر صفت کڑ شوی دے کی گی تاستو بدا لار خی منظور او خواناک ماحول لوڑ دے تاسو ہوں رہی ہر ذائے کی دغا مجالس او محافل دے او کالو سر دے او ما شمان الحمدللہ لکہ دا بلبلانو پشان لگیا دی او دا قرآن مجید تلاوت کئی دا قرآن مجید برکت تے دا قرآن مجید فضیلت تے دا قرآن مجید اغرانا دا قرآن مجید اغنورانیت تے اللہ دے دکتول نورانیت او برکت او فضیلت منگ لا زمنگ اولاد لا زمنگ کورون کے زمنگ ناری نو زنانا لرا کے زمنگ کورون پہ رناش پاتی دنیا دانا مخبل کار کے دنیا برازی عالم بد دنیا دار تب دی طور باندی چری انہوں پس خوئی گی چلا دنیا ما سر ہوئے و دین دسر ہوئے خود در دل دنیا مالدار خولشم او الحمدللہ منگا اولی دل او دی مجلس کی با اموی چی اگا باوی زما مال دی نوی خود ما دین دی دی پشان خوش قسمت ہم دک خلق دی چی کم از کم دا خوائی کم از کم دا خوائی تو منگ دا والی سے رحمت اللہ علیہ وقت ما دا سی خلق لی دلیو مال دار وی بیچ سورا بخوا کم استاسو دا کور بنیانوی مونگ بوی دا تاسو خو خی دا سکارو بار رم یہ کہوی ولی دا سی خپائیں وی دا بس سکے مونگ وو چی دا اللہ والاو لکم عزت اللہ ورکنے دا چی دا عزت اللہ تعالی مونگ لرا کی اگر علماء سکے شال زرباف تو مبارک ہو تجھے دولت مند ہم کو کمبل میں دو شالے کا مزہ آتا ہے نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے دا جدا دنیا دا در لباسی فقر دارم تاج سلطانی بسر ہے چہاجت نے اس مارا با حصولی سی مدر دا فقیرہ پہ لباس کی الحمدللہ تاج سلطانی بسر تاج دا بادشاہان زما بسر باندھ رہے ہے چہاجت نے اس مارا با حصولی سی مدر زما اسے جتنیشتے سرو زر اس پینو زر جمع کول ہوتا اللہ دے زمونگا خپل محبت نصیب کی اور دا دنیا سوال با پدی طور گو چھے اللہ تعالیٰ دے زمونگ دنیا برابر کی اور خدی کی اور اللہ دے دا معاش زائے زمونگا برابر کی دا وزیبا مونگا خانکہ شریف کے اور مدرسہ کے سحر اور ماخام دا حدیث دا دعا وائیو دا مشکات شریف حدیث دے دا غیر دری دعا گانی مونگا نکل کڑی دی والی صاحب رحمت اللہ علیہ اس مونگا ہے وائیو ما خلقی وائیو ما اوڑیے ہوں اگا کچھا دوردی نو پکار دار چھ دائی دکی چھ وردی والی نو خوڑی را خدا کنو وردی نو زدہ دی او کارڈونو کی با اموی دی ارد چرتراش انشاءاللہ اللهم اصلح لي ديني الذي هو عصمة امري واصلح لي دنياي التي فيها معاشي واصلح لي اخرتي التي فيها معادي معنى ذلك اي الله زما دنيا حق زما يول دين حق اي الله دين مي حق جي زما طول كارون دي سر وابست دي او زما دنيا حق جي زما پكي جوان دي
او زما خیرت خکی چې زما پکې واپس ورته تللی. نو دا دعا ډیره مفید ده. او د دنیا د عزت د زندګۍ لپاره او د خوشحالو د دنیا لپاره لا حول ولا قوه الا بالله وذبوای درې سوه دیارلس ځله وایي دور وایي بس وړاندې او وروستو تېنه درود شریف وایي درې درې پیرې. کومه وظیفه چې مې د قرآن مجید آیت تاسو ته ذکر کړ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما دا سوره مؤمنون کې ده. دا آیت شریف سحر او ماخام درې درې ځله وایي. زمونږ شیخ رحمت الله علیه والد محترم به فرمایل څوک چې دا وایي الله تعالی به نافرمانه اولاد فرمان بردار وګرځي نافرمانه بی بی به ورله الله تعالی فرمان بردار کړي. قرآن تلاوت کور کے کہوئی برکات بور سر راضی خوشحالی بور سر راضی سکون و اطمینان بدر تو حاصل ہوئی. یہ ولن خوچی چال تلاوت ور نیم سپارا کم از کم بیا سپارا کئی دا عادت دا اللہ جو فی اللہ جو من ٹولو اوقاتو کی برکت راول گنی دا ہر مانزن عرص تو کم از کم دا غیو وزیبت دا کوئی سور فاتحہ آیت الکرسی بیا قل یا ایوہ الکافرون بیا اذا جاء نصر الله سورت سورہ نصر بیا سورہ اخلاص او دوڑا خیرنی سورتونه د قران مجید او یو دعا دا غم ور سره وای یو کار دی غم ول ته خانقاه شریف کی وی بیا مو الله چر دراول ان شاء الله کار او یو دیپا یا باندې لکان سره په دې موبایل کې لیکلی شی وی دای په پویږي هغه بدر ته بیا راولیږي یا به تاسو ته نه. خو به هر حال زما مقصد دا دی چې الله ذکر شروع کول پکار. زمونږ دا قاری صاحب دی زمونږ مشر مولانا صاحب محترم دای دا حضرت هزاروی رحمت اللہ علیہ سره تعلق او دا حضرت هزاروی صاحب با هر تقریر په ذکر باندې او بیا عجیبه خبره دا وه ډېره صادق کلی خبرې به وي. هلته شاه منصور سره ډېر کامل او ناشنا محبت و. نو حضرت به فرمایل ګوره مقرر نه یم دک خامې خبرې کوم ای خبرو کې به ډېر خوند او بیا به کارډونه تقسیم کړل. دا دلته مې ولیدل دا کارډونه به بیا تقسیم کړل او بیا به ډېر په خوند رنګ باندې وي چې ذکر وکئ او ذکر کوئ او نیغې لارې ته راشئ د سنتو اتباع شروع کئ. الله تعالی د هغوی په لاسو باندې د دنیا خلکو ته هدایت نصیب کړی دی. الله تعالی دې د هغوی برکات او زموږ د اکابرو برکات او زموږ د مشایخو برکات موږ او تاسو ټولو علماو سره موږ طالبانو سره تاسو او موږ ټولو سره شامل حال کړي. اللہ دے دی محفل و مجلس تو قبولیت ور کی اللہ دے خپل دربار عالیہ کی دا مجلس قبول کی قاری سے ملے دی اللہ تعالی مدرسی دا پار لوی زائے ور کی خام خا انسان دے چی اگئی اگا تنگ زائے تا گوری طالبان راشی بیا زائے نیوی نو خپا کی اللہ دے ور لوی زائے ور کی دبا دعا کم انشاءاللہ اللہ دے ہو بے کی انشاءاللہ اللہ بے ہو کی منگا خسنیو مشرانو کو تفیل و حرمت بدا اللہ نا غوارو بل لازا یون اللہ تعالی جو کن دامم جو او یو انسان دخپل کور دا پارا طلب شروع کی نو اللہ تعالی والا پیسی ور کی کور جوڑ کی منگ دا اللہ دا دین دا پارا دیو چوڑائے او دیو زائے او دیو مدرسے او دیو درسگاہ سوچ و فکر کو اللہ تعالی دیو منگ دا دی ملگورو پا دا سوچ فکر کی برکت ہوا چھے او بش انشاءاللہ عرص بوشی او اختانوائی کی سر حیات بھی نو ٹوپائے ڈیرے کاری صاحب چې وی انشاءالله دا مدرسه به وشي هر څه به وشي مکې ډېرې دي هر څه به وشي. نو الله تعالی دې ستاسو دې ځای کې د دې مدرسې انتظام برابر کړي چې دې درنه لرې ورنه شي. ښه او که نه سینه چې ګورې قدر ونه شي بیا خود بنده دي. موږ یو کال دوه د اعتکاف دپاره یو څلور کاله یو بل کلي ته لړو مجبورای نه ځکه په کلي کې دومره لوی جومات نه و چې پکې شپاړس سوه یا دوه زره معتکفین کینی او هغوی پکې اعتکاف وکړي. نو بس زمونږ د عمل کړی دی اوس هم موږ سره راغلی دی. دوی دا خو چې ډېره زیاته بی پختو خبره چې تاسو بل کلي ته ځئ دا زمونږ ځمکه ده. چاره مې موږ خوښ یو مزیزان یو وی نه جی نه نه وی بس هله به وی ماته حق یې په حرم محترم کې راته وی وی زه به هله منی کېږم د دې خبرې نه چې ته ماته ښه وکړې. نو مجبورا مې ورته بیا وی ما د کلي کې به بیا درته ښه وکړم رونو سره به سلا کوم
الحمدللہ دا دی پاغا محنت اور دی قربانائی باندی اللہ تعالیٰ علت پا یو دل باندی دریج روی مزمکا یعنی دول اس کنال از مکا لخان کالو پارا اوپرا او سا الحمدللہ آغا مجالس و محافل علت کی گی او شکایت دا دین جلتا کی دی جمعی پش پش شبی جمعی ذکر کی یا درہ دی خومہ ہوئی خود شبی جمعی ذکر کی دا گاڑی دا بیرون ندیر و رازیستا سور دی گاڑی پی خور چار سادی خلق یا دا سواد دیر دی علاقو طول غٹ گاڑی پک عمرہ دی نو دعا کوئی کہ اللہ تعالیٰ آغا زائل دا گاڑو زائیو کی نور ورسر لوی فراقہ کی او کاری زیب اللہ تعالیٰ دے دی ماشومانو دے دی ناس تے زائیو کی چی دائی پا زائی باندی کینی کلاس کی کینی اس پا بیدغ کی ناس تی کچن کی ناس تی او با انتظام ورسر باغ شانی بیت الخلاگانو کمی بی نو اللہ تعالیٰ دے ہر سو برابر کی بلد بنا تو انتظام دے اللہ دے ورلدغ انتظام برابر کی او تاسو دے اللہ دیر خوشحالہ کی اللہ مریر خیر نصیب کا دغا سورہ وقت ممات وقت خوض و یاد مجلس کے ناسی یا آئندہ کی زمان کم علماء بیانات کئی پشو کی چہو رہی اللہ تعالیٰ نے داغا شوق ہو جا استاسو دو طولو خجولو کی خیر واچیں دا محبت مو اللہ قبول کا او اللہ تعالیٰ دی مالا پا دی خبرو بانے تاسو لطولو لعمل را نصیب کی وصل اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین زبا تاسو نے اجازت تخلم پا دے دغو باندے چھ تاسو بناس سے او زمان واپسی دا سے چھے صدو پرون را سے دا سمیل منو او دو چرت تک را تک پو جا باندے او سم را تا نازم سے بوئی چھے بلوچستان مل منو دی غیبیات اپوس کئی نو کی دیشی غیم را غلی اللہ لیتا